سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت کورې زه سنا صاحب د نن سرټکی مو د افغان حکومت پر وړاندې ننګونې د افغانستان رغونې د څار ځانګړې امریکایي اداره وایي په تیرو دریو کلونو کې د حکومت واک 14% کم شوی دی او د افغان ځواکونو مرګ ژوبله لوړه شوې ده. په دې اړه رپورټ درته لرو. او په ساز غږ کې نن پر دې باندې خبرې کوو چې د ځنګلونو او وحشي ژوند ساتنې لپاره څه پکار دي او ستاسو یې په خپلو سیمو کې د ساتنې لپاره څه کولی شئ. د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت خبرونه هم دا اوس پر بی بی سی پښتو رادیو او فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خبریږي، هلته هم اوریدلی او لیدلی شئ. د افغانستان رغونې د څار ځانګړې امریکایي ادارې یا سیګار یو نوی رپورټ وایي چې په تیرو دریو کلونو کې د دغه هیواد پر خاوره د افغان حکومت واک 14% کم شوی دی. رپورټ همداراز لیکي چې په همدې موده کې د طالبانو نفوس او اغېز 15.5% ډېر شوی. په دې څېړنه کې راغلي چې په وروستیو میاشتو کې افغان ځواکونو ته ډېره مرګ ژوبله وختي ده او د وسلوالو طالبانو پر وړاندې یې ډېر لږ پرمختګ کړی. نورګل شفق پرې له کابله نور جزئیات لري. د امریکا په مشرۍ د ناټو ځواکونو د پریکند ملاتړ ماموریت ویلي و چې افغان ځواکونه به په دوو راتلونکو کلونو کې د افغانستان پر 80% وګړو کنټرول ولري. د جان نیکلسن پر دې خبرې یو کال واوخت او یو لا پاتې دی. د سیګار تازه رپورټ وایي چې په وروستیو دریو میاشتو کې د افغان حکومت له واکه 0.5% ځمکه نوره هم وتلې ده او د افغانستان نږدې نیمایي وګړي د دولت تر کنټرول بهر سیمه کې ژوند کوي. د افغانستان پر بیا رغونې د امریکا د څار دې ادارې ته د ناټو ځواکونو پریکنده ماموریت د تیرو درو میاشتو شمیرې ورکړي دي چې پر بنسټ یې د 401 ولسوالیو لډلې 226 د افغان حکومت تر واک او نفوذ لاندې دي او دا اداره وایي 10 ولسوالۍ د طالبانو په واک کې دي او په 9 نورو کې نفوذ لري. خو د افغانستان د کورنیو چارو وزارت دا ردوي او وایي په 341 ولسوالیو کې د پارلماني ټاکنو ترسره کول د حکومت د پراخ واک ثبوت دی. یوازې 19 ولسوالۍ دي چې دا موږ ته ایدو چې بغو کې طالبان حاکمیت لري. دغه وراخوا ټول ولسوالیو کې افغان حکومت هلته پوره حاکمیت لري. د سیګار پر رپورټ کې همداراز د افغان ځواکونو د مرګ ژوبلې شمیرې کچه هم ډیره شوې ښودل شوې او د وسلوالو ډلو په ځانګړي ډول د اسلامي دولت یا داعش ډلې پر وړاندې د افغان حکومت لاسته راوړنو په اړه په دې رپورټ کې کښل شوي چې په 13 اګست میاشت کې په جوزجان کې د داعش 250 غړي افغان دولت ته تسلیم شوي دي. نورګل شفق، بی بی سی، کابل. دې موضوع او نور ورته موضوعګانو په اړه نور معلومات تاسو کولی شئ زموږ په ویبپاڼه کې هم پیدا کړئ. بی بی سی پښتو ټیک کام ته کلا شئ، پر ویبپاڼه باندې کورنۍ او بهرنۍ خبرونه شته. اوس هم د سیمې او نړۍ یو څو نور لنډ خبرونه. په پاکستان کې د خوشي شوې عیسوۍ آسیې بی بی پر مسله خلک لا هم مظاهرې کوي. اسلام آباد او کراچۍ ته لویې لارې لا هم تړلې دي. آسیې بی بی 8 کاله په دې تور بند تیر کړ چې ګویا اسلام ته یې سپکاوی کړی دی. دا د مرګ له سزا سپینه ختلې ده. لومړي وزیر عمران خان پر خلکو غږ کړی دی چې ګډوډي دې نه جوړوي. په اندونیزیا کې غوټه وهونکو د لاین ایر الوتکې د معلوماتو ثبتوونکی تور بکس موندلی دی. نو اوس څېړونکي کولی شي معلومه کړي چې دغه الوتکه ولې او څنګه نسکوره شوې ده. په الوتکه کې 190 کسان سپاره وو. د اندونیزیا تلویزیونونو د بکس ویډیو وښودله. دغه بکس معمولا تور نه، نارنجي وي. په شمالي کوریا کې جنسي ځورونې دومره عادي دي چې بیخي د ژوند یوه برخه ګرځېدلې ده. دا خبره د بشري حقونو څار ادارې یو رپورټ کوي یا رپورټ کړی دی. څېړونکو له 2 شپېته شمالي کوریایانو سره خبرې کړې دي او ټولو ویلي دي چې لوړپوړي سړي داسې ځورول کوي لکه هیڅ خبره چې نه وي.
د نړۍ په لارو برخه د ګوګل کارکونکو نن له خصوص سره د دې کمپنۍ د چلند پر سر مظاهره وکړه. کارکونکو غواړي چې د کمپنۍ دی په دې اړه چې کله خزي د جنسي زورونې اندېښنې ورسره شریکوي خپل چلند بدل کړي. یو څه چې دوی وایي بدل شي هغه په زور منځګړتوب یا د ستونزې غیر رسمي حل دی. دوی وایي د دې کار ګټه به دا وي چې قربانیان کولی شي پر کمپنیو رسمي عریضه وکړي او تاوان ترې واخلي. او چیرونکی وایي د نړۍ سمندرونو یا سمندرونو په تیرو 15 کلونو کې تر پخوا چې فکر کېده د نړۍ 50% ډېره تودوخه جذب کړې ده. چیرونکی وایي دا په دې معنی ده چې ځمکه تر هغه ډېره تودېږي چې اټکل یې کېده. وایي ځمکه له فوسل غازونو سره ډېره حساسه ده. او سم د لوبو سپور لږه کړې چې لاندې خبرونه لومړی پایل په فوټبال باندې کوو. بیګا په انګلیش پرمیر لیګ کې څو لوبې وشوې. ارسنال او بلک پول سره مخامخ وو او لوب ارسنال په دوه وکټله. د ارسنال بله لوبه له توتنهام سره ده. توتنهام بیا وسام په درې یو مات کړ. نن شپه مانچستر سیټي له فولم سره لوبېږي. د استرالیا کرکټ بورډ مشر له هغې درې ورځې وروسته له دندې استعفا کړې ده چې د دې ادارې دننه کلتور په اړه یو ډېر منفي رپورټ خپور شو. رپورټ د استرالیا کرکټ لخوا د درغلۍ د حادثې په تړاو د یوې خپلواکې پلټنې پایله ده. او په تنس کې رافایل نادال د پاریس له ماسترز لوبو وتلی دی ځکه په خېټه کې ژوبل دی. اوس به د ده ځای نوواک جاکوویچ نیسي. درجه بندي د دوشنبه په ورځ اعلانېږي. له سربیایي جاکوویچ لومړی مقام په 2016 کال کې په پاریس کې بریتانیایي انډي ماري واخیست. نړۍ دا وخت ګورئ اوس هم د ستاسو غږ واردی. د طبیعت ساتلو نړیوال صندوق یو رپورټ وایي د لونونه سوه اویوم کاله ایسي تر 2040 کاله پورې د نړۍ 50% ژوي د انسان له لاسه له منځه تللی دي. په افغانستان کې هم دا موضوع ډېره لویه او جدي ده. طبیعت د انسان کلتوري او رواني روغتیا، د خوړو تولید، پاکو اوبو او انرژۍ ته ډېر مهم دی. دا ټول د ځمکې د اقلیم، هوا پاکولو، د بوټو غوړېدو او سیلابونو په منظمولو باندې کېږي. نن په ساسغ کې پر همدې موضوع باندې خبرې کوو. دا پوښتنه چې د ځنګلونو او وحشي ژوند ساتنې لپاره څه پکار دي او تاسو یې په خپلو سیمو کې د ساتلو لپاره څه کولی شئ. نو د خبرونې پیل کې ورزو هلمند ته دغلته یا له دغه ځایه میرویس حلیمي راسره دی. حلیمي صاحب ستړی مشي، خبرونې ته په خیر راغلی. ستاسو په نظر د وحشي ژوند او ځنګلونو ساتلو لپاره باید څه وشي، څه فکر کوئ؟ سلامونه او درناوی مې ومنئ. تر هر څه د مخه د تیرو کرجېړنو پیښو په اړه تسلط وایم ټولو افغانانو ته، او بیا مننه کوم ستاسو څخه چې یو ډېر مهمه او پر ځای د وخت سره سمه موضوع مې انتخاب کړې ده. زما په نظر سره لکه څنګه چې نور هیوادونه دي، افغان دولت دغه رقم خپل هغه خلک چې زده کړې کړې دي یعنی سوادار دي، هغه باید په دې برخه کې عامه پوهاوی ترلاسه کړي. دلته ډېری خلک موږ لرو چې عامه پوهاوی هم لري، دغه تر څنګ په دې برخه کې ځنګلونو او وحشي ژوو ته هیڅ توجه نه ده کړې. د دې مهم دغه دا دی چې دوی باید د دې پر ځای ځان کو کې چې وحشي ژوي یعنی څه ځنګل څه زموږ د پاره، زموږ د ژوند د پاره، زموږ د چاپیریال د پاره، زموږ د هیواد او دولت د پاره، دغه څه د نړیوالو اړیکو د پاره څه ارزښت لري. نو باید دوی عامه پوهاوی ترلاسه کړي، په هغه د رسنیو د لارې، هغه د مکتبو، د مدرسو، د هغه رقم د ښوونځیو د لارې باید عامه پوهاوی ترلاسه کړي. دا هم په هغې څخه وروسته هغه متخصص کسان چې په دې برخه کې زده کړې کړي دي، په دې برخه کې تخصص لري، باید د دوی پر ارزښت باندې وغږېږي چې ځنګلونه یعنی څه. او بل خبره په هلمند کې تاسو چالتہ ګوري، خلک د خلکو نظر د چاپریال په وړاندې څه ډول دی؟ یعنی خلک دا په دی باندې پویږي، تاسو دا ما په هوی خبره وکړه یو څه، خو په دی باندې پویږي چې ځنګل نه یا ونه نه
درخت چې تاسو ورته وایي سالته دا هوا ناپاکیږي ورسره، یا که ماهی ډیر نیول کیږي په سیند کې دا هغه ټول سیستم له منځه وړي، یا که مرغان وژل کیږي دا خو تاوان لري ټول وطن ته، چې ټول ولایت ته تاوان لري. بالکل د تیر په پرتله په هلمند کې خاصتا دا نوې نسل چې د ولس کالو را په دی خوا چا زده کړې کړې دي، د بهر څخه لیدنه کړې ده، هغه ډېر په لیوالتیا سره ځنګلونه خوشي، حتی موږ خپل په هلمند کې د رود تر غاړه په ډېر طبیعي ښکلا سره په ډېر ښه فضا کې ځنګل لرو، خو د وطن ناخوالی دي، د خلکو لوږه ده، غربت دی، دغه سي نړیوال او د منطقې په سطح ناخوالی دي، استخباراتي کړې دي چې په دې برخه کې خلک نه پرېږدي تر څو د ځنګلونو په ساتنه او د وحشي ژوو په ساتنه کې خاص رول ولوبوي. موږ دلته ځنګل لرو، په دې ځنګل کې خلک د جمعې په ورځ د اونۍ په د ورځو په جریان کې راځي، د دې ځنګل څخه خوند اخلي، د دې ځنګل په ساتنه کې خپل فعال رول لوبوي. ولی بدبخته نه ځینې وختونه داسې کېږي چې د امنیت د ساتلو په خاطر نه پوهېږم حکومت ته یو کم نور دي، دغسې د جنګ شکیل اړخونه دا د خپل د د د د د د امنیتي خطر لپاره دې ته وره چې دې طبیعي ښکلا ته وره چې نو هله ده چې خلک د ناروغ د مختلفو ناروغیو سره د غسې ژوي د تیښتې په حال کې او خلک یې وژني، ځکه چې دوی ته مطمئن ځای نشته د اوسېدو لپاره. ډېره مننه ژوندی اوسې حلمي صاحب، کور دې ودان، تاسو د کرنې پوهنځي محصل هم یاست، ژوندی اوسې. ورځو کابل ته آصف حسنزی د ټلیفون په کرښه باندې راسره دی. حسنزی صاحب، ستاسو په نظر خلک څنګه وپوهول شي چې ځنګلونه یا داسې سیمې چې هغه شنې دي او ټولو ته یې ګټه ډېره ده، که هغه د هوا په پاکولو کې، که هغه د مرغانو په راوستلو کې، که هغه د حشرو په له منځه وړلو کې، دا څه ډول وساتي؟ سلام تاسو د بي بي سي ټول همکارانو ته. څنګه چې تاسو اشاره وکړه، د ځنګلونو د ساتنې په برخه کې یوازې دولت مکلف نه دی چې ځنګلونه وساتي، بلکې هغه خلک چې په غرنیو سیمو کې ژوند کوي د هغوی مسؤلیت دی تر څو په شریکه د ځنګلونو د وهلو څخه مخنیوی او د خلکو د ذهنونو د پوهولو لپاره عامه پوهاوی رامنځته کړي. همدارنګه د ممبر له لارې ملا امامان کولی شي د خلکو د ذهنیت ته داسې پیغام ورسوي چې په هغه کې د ځنګلونو او وحشي حیواناتو ساتنه شامله وي. د سات د موږ په کلیو باندو کې جرګې لرو چې د کلیو د مخاورو په واسطه هم کولای شو د ځنګلونو د وهلو مخنیوي وکړي، او هغه خلک چې ځنګل وهي باید جریمه شي ترسو نو خلک ترې عبرت واخلي. خو یوازې د ځنګلونو د وهلو خبره نه ده حسن زای صاحب، که تاسو دغه کابل ته وګورئ، په کابل کې لوی او د ځینو په خبره ډېر ښکلی سیند بهیږي که نه، په دې کې څه ډول مرداري چې ورته وایست هغه موجوده ده، دا ولې خپل ښاریان نه شي راټولېدلی چې دغه سیند پاکي او داسې جوړ کړي چې اقلا هغه ژبي ورته راشي که نه، که هغه مرغاني، که هغه نور ژبي او راشي په دې سیند کې خپل یو ژوند جوړ کړي چې هغه بیا ټول چاپېریال باندې مرسته کوي، هوا ورسره پاکیږي، ککړتیا ورسره لرې کیږي، داسې ولې نه کیږي؟ صحیح خبر ده. د دې لپاره چې موږ خپل هغه سندونه هغه پارکونه چې موږ هغلته تفریح کوو پاک وساتو، د دې لپاره باید موږ سره راټول شو، یوه ګډه کمیټه یا ځان جلسه ونیسو تر څو ځوانان وکولی شي هغه سیمې چې هغلته موږ تفریح راځي. کور دې ودان، ژوندی اوسې. نو د بی بی سی نړۍ د وخت پروګرام ګورئ تاسو، لومړۍ برخه مو هم دومره وه، په دوامه برخه کې هم همدې موضوع ته دوام ورکوو. راسره اوسئ، چیرې مزئ اوسئ، یوه لنډه دمه لرو، بېرته راستنیږو او بیا به له نورو دوستانو سره خبرې وکړو او نظرونه به له تاسو سره شریک. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت یو ځل بیا خرغلی، نن پر ځنګلي ژوند او چاپیریال باندې خبرې کوو، دا چې ځنګلونه څنګه ساتلی شو او وحشي ژوند لکه مرغان، ماهیان او داسې نور چې وي هغه لپاره باید څه وشي چې خوندي وساتل شي په یوه هیواد، په یوه سیمه، په یوه ولسوالۍ یا په یوه کلي کې. او نو غواړو له تاسو واورو چې که مو ذهن ته کومې لارې چارې درځي له نورو دوستانو سره یې شریک کړئ. ورځو اندونیزیا ته، له هغه ځایه له جاوا سایما صدیقي په ټلیفون راسره ده. او سایما جانې، په اندونیزیا کې ستاسو تجربه څه ده؟ څه مو لیدلي دي؟ عام خلک د ځنګلونو او وحشي ژوند یا وحشي ژوو ساتنې لپاره څه کوي؟
سلامونه سناجان تاسو او د پیسي ټول لیدم کوته از انډونیزیا خو انده یو یو د جاپان دی جنگلونو سندونو او بخرونه باندې اندرشه وای د دې خلک خو د دولت سره همکار دي یعنی هڅه د دولت تور ته دي دوی ټول یعنی لاس پکاري دا مثلا دا کوم تیل کې دی پټول دا هغه چې کوي خراب دي نو هغه ورته کمپنیان پر خبرې کوي چې مثلا دا وي پکا په کې باندې خبرې وکړي او مثلا دا جنگلونو ته یا کثافات نه ور اچوي دا کلنی ایدا دی د تکه چې سیلانان دی ورو ترازی نو وحشي یو اتنه دی ډیر ښه کوي مثلا اوسونه د دې خاطر چې پوسټه وکړل شي یا نو کان وي خپل کې ترانت کې پاتې نو هغه دې څه کوي یعنی د دولت نه پاتې یا د قانون دی ورته جوړ شوی دی او تاسو د دولت سره د همکارۍ خبره وکړه اخکار سره ولې خلک په خپل سر باندې زی یا چې په مخ تراغلې یا د نافاکۍ له سره لمنځوړي لکه ما هاي چې مثلا توبو ته ډېر د داسې څور واچي چې هغه زهرجن نو ماهي پکې ټول مري یا مثلا ته ځنګل ته زی او ټوپک در سره وړي یو اخکار پکې دغه ډول په دغه برخه کې قوانين شته او څومره زورور دي جریمه شته کنه داسې بل څه دي چې هغه یې کاري بل څه نه ځان لمسته څوک نشي کولای مثلا چې یو هغه د دې په معنی چې یو خدیر دي تر هغه ځکه مثلا جنګلونه خو دې ته دولت چې دی هغه ته هغه حیوانات یا هغه یو دې فوکس کوي یا دې ساتنه کوي چې هغه په نور نړۍ کې نه پیدا شي مثلا دا هغه پوران خلک وو د دې یا مثلا مخکار کی یا هیڅ کی هغه ته د باندې فزاور ټول کی یا جری مکی کی پیسې دې نه تر خپل کی هغه همدارنګه څلور ځایونه هم شته چې مثلا خلک کثافات نه کوي سمندر نه یاره قرار تر خو هغه چې ما سمحتي مو ولې دا د خلک خپل د بابا سره امکان دی چې دې خپل ساتنه د ام دې ځنګلونو نه کوي چې دې ته خویر فیلابونه هم راځي نو دا ځنګلونه چې دې ډېر وخت فیلابونه مخه هم وي ډېره مننه سمې جنې ژوندۍ وسی ورزو سوشل میډیا یا خواله رسنوي ته او لاغ زې یو څون ضرورت اخلو چې موږ ته دوستانو پریخي دی ابد ګران وای د زنګلونو محل مخه هغه وخت نیولې شو چې خلک برېښنا ولري او د ژوند اړتیاوي ترې پور راکړي او زموږ یو بل دوست ولي کې چې عزیز احمد دی عزیز احمد شیرزاد دی وای لټول لمړی باید د زنګلونو پارزخ باندې وای پوشو او بیا ساتنه وکړو نو کور ودان له دغه نظرونو همدغه خپل همکاري ته دوام ورکړي چې پراتلون خبرون کې هم ستاسو نظرونه ولرو ورزو باید لاته پر انټرنیټ باندې را سره د فرا ولایت وحید الله وبخیو وحید الله باید پر انټرنیټ را سره دی ژوندۍ وسی چې په خبرونه کې برخه را سره اخلي په فرا کې وضعیت څه ډول دی هلته خلک څه کوي کوو ګور په افغانستان یوازې شمال ولایتونه نه دي د افغانستان ډېر ولایتونه وسله وچکالی زپی لکه کړي هواي وضعیت ډېر بد دی او په کې کم دي نه پويګم د ډېرو ناروغي او خلک پکې ډېرو ستونزو سره مخامخ دي هلته خلک پويږي چې دغه چاپیریال ساتل کې دای شي ژوند یو څه اسانه کې او ستاسو درنو لیدان کوته وړاندې کوم د فراه ولایت کې ما ځان ته ځانګړي عوامل لري لکه په لومړي سر کې وچکالي زپلې سیمې ډېرې لرو ورځ تر بلې خلک ناغوي بې ځای کېږي ځکه اوبه کم دي او موږ یوازنی رود یوازنی منبع د اوبو هغه د فراه رود رود ده چې په خپل ورځو کې زنګلونه جوړ کړی دي او داغه وچېدو د عمل سره هغه زنګلونه لمنځ لري خو د دې زنګلونو د لمنځ تلو څو عوامل دي یو وچکالي او بل د خلکو لپاره زنګلونه وهلې دي یا هغه تخریب کړي دي چې ورسته بلې خلک اوس منفي اثرات چې کوم ګوري نو دوی دې ته سوي دي چې بیرته هغه زنګلونه جوړ کړي یا د هغه د احیا لپاره د بیا ساتل لپاره مرستې ته ضرورت لري او اړتیا لري ځکه ټول هغه جوی چې په زنګلو کې ژوند کوي هغه مهاجر شوی دی یا نسل د منځ تللی دی
یا چا ښکار کړه او هغه ولاړ. او بل دا دی چې فرا هغه سیمه ده چې ډېر سخت بادونه په دوبی کې لري، او د دې بادو له امله ډېر مناطق سیمې تخریبي هغه ریګ په پورته کې ده بادونه نور خلک ته سوي دي چې بېرته هغه ځنګلونه جوړ شي، خو هغه وخت د لاسه تللی ده او ځنګلونه د منځه تللي دي. نور هغه مخکې وه هغه نسته ژوندی ژوندی اوسئ. عبید صاحب وبخه چې د غږ کیفیت لږ ټیټ دی. کور دی ودان ورزو خوسته معصوم جان معصومی په ټلیفون سره دی. معصومی په خوست کې، معصومی صاحب په خوست کې د ټلیفون لارې له موږ سره دی. معصومی صاحب په خوست کې تاسو ډېر ځنګلونه لرئ، ځنغوزي او دا ډول مواد پکې ډېر تولیدیږي، هلته خلک څه کوي؟ ځکه د ډېرو خلکو روزي یا د چا خبره په همدای ځنګلونو پورې تړلې ده، خیال ساتي کنه؟ بله زما غاوري تاسو معصومی صاحب اوس اورم. ما پوښتنه دا و چې په خوست کې خو ډېر کاروبار له ځنګلونو سره تړلی دی، ځکه د ځنغوزي او ورته نوره میوه پکې تولیدیږي. خلک د ځنګلونو یا د وحشي ژوند په قدر پوهیږي چې څنګه یې وساتي او څه کوي ورسره؟ سلام د بیبیسی درنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه وایم. په خوست کې خوست سیمه چې ده غرنۍ سیمانه ده، او هلته چې خلک اوسېږي اکثره منګل بګران او وزیر تڼې خوبونه اوسېږي په غرنیو علاقو کې. هغلته د جنګلونو وهل چې دی د پخوا په نسبت زیات شوی دی، او د وحشي حیواناتو په اړه دومره ووایم چې وحشي حیوانات د دغه سیمې غرنیو علاقو کې زیات نه شته، خو د جنګلونو وهل په دې زیات شوی دی چې خلک بېکاره دي. د دې عیاداتي سرچینې چې دي یوازې د جنګلونو وهل دی. دوه ډوله خلک چې د غرنیو سیمو کې اوسېږي، یو هغه خلک دي چې په خارج کې او هم په هېواد دننه کې خپل کاروبار او مصروفیتونه لري، دوهم ډول هغه خلک دي، اکثریت خلک چې هغوی همدغلته د پلار او نیکه وخت استوګنه دلته غوره کړې ده، همدغلته لوی شوي دي، ژوند یې همدغلته د غرنیو سیمو کې دی. نو دوی ته مخکې یوازې له ځنګلونو وهلو سره دی، دوی اکثره بېسواده او مسلک خلک دي. کوم کسب یې یاد نه لري، دوی د کسب له مخې خپل کاروبار یا مننه معصومی صاحب، یعنی کور دی ودان معصومی صاحب، یعنی خلک نه دي په خبره چې څه ډول ځنګلونه یا ورته ځایونه وساتي او خپل ژوند ورسره ښه کړي. نو ورځو بیا هم د فیسبوک یو څو نظرونه اخلو. لومړی نظر د عنایت الله صاحب دی، دوی د ځنګلونو شتون په یوه سیمه کې د پاکې هوا د شتون په معنا ده. ځنګلونه ملي پانګه ده او په داسې بې رحمۍ یې له منځه مه وړئ. ځنګلونه مو د راتلونکي نسل میراث دی. حیات الله بهیر بیا لیکي، عامه پوهاوی تر ټولو ډېر اړین دی، ځکه زموږ ډېری خلک د ځنګلونو او وحشي ژوند په ارزښت باندې نه پوهیږي. اړوند دولتي او نا دولتي ادارې مکلف دي چې په دې اړه جدي پاملرنه وکړي او د لوی ناورین مخنیوی ورسره وشي. نو کور مودان له دغو نظرونو ژوندي وسئ. خپرونه مو همدلته پای ته رسېږي. تر بلې هغې هر چې ارامه خوشحاله او خوندي وسئ. ښه وخت او ښه شپه، او خپلې همکارۍ ته همداسې دوام ورکړئ. ښه وخت.